گندنه روغتيا ته څه ګټې لري؟ سلام درنو لیدونکو، وخت مو په خیر. دا چې گندنه روغتيا ته څه ګټې لري، دی ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. گندنه ته په انګلیسي ژبه کې کیل وای او علمي اصطلاح کې امپیلو پراسوم نومیږي. طبي کارپوهان وایي په گندنه کې د 90% اوبو سربیره ویټامین ای، ویټامین بی، ویټامین سی، کلسیم، فاسفورس، پوتاشیم، منګنیز، اوسپنه، ګوګړ او کلورین شتون لري چې د ګڼو ناروغیو په مخنیوي کې اغیزمن رول لري. روغتیا پوهان وایي گندنه د اعصابو په قوت او د شریانونو د نرمښت لپاره مفید درمل دي. همداراز هغو کسانو ته چې د بندونو له دردونو کړیږي او یا هم د روماتیزم په ناروغۍ اخته وي زیاته ګټه لري. نورې ګټې یې دا دي: لومړی، په هضم کې مرسته کوي. امکان لري چې د سرطان مخنیوی هم وکړي، ځکه چې الایل سلفیټس لري او دغه مواد د تومورس مخه نیسي. دوهم، او د وزن په کمولو کې مرسته کوي او دید زیات. دریم، د حاملګۍ په وخت کې گندنه ګټوره ده، ځکه چې ویټامین بی لري چې ډي این ای جوړوي او د وینې حجرو په جوړېدو کې مرسته کوي. څلورم، د عصبي سیستم لپاره ښه دی، ځکه چې فاسفورس، پوتاشیم، مګنیزیم د مغزو صحت لپاره ګټور دي. پنځم، فشار ټیټوي ځکه پوتاشیم لري. شپږم، کم خونی له منځه وړي. اووم، د شکر په کمولو کې مرسته کوي، البته د هم ډوله شکر کې. اتم، د هډوکي لپاره ګټور دی، ځکه چې ویټامین کا لري. یو پیاله گندنه 240 مایکروګرامه ویټامین جوړوي. نهم، د ډیر ټوخي لپاره گندنه که د شاتو سره یو ځای په سهار کې په نهاره وخوړل شي ټوخی به یې آرام شي. لسم، د ماشومانو د دانو لپاره د گندنې اوبه د شیدو سره یو ځای کړئ، د ماشوم مخ پرې غوړ کړئ. په گندنې کې د کلوروفیل شتوالی د زړه د عضلاتو د قوي کېدو او د بدن نورو غړو د سلامتۍ لپاره ګټور ده. یولسم، د ګشنیزو سره د گندنې خوراک د ګرم مزاجه اشخاصو لپاره ګټوره ده، خو ډیر دی نه خوري. دولسم، په گندنې کې د پوتاشیم شتوالی د خوارځواک او کم اشتها ماشومانو لپاره ګټوره او ښه درمل دي. دیارلسم، د سردرد ستونزې لپاره 10 ګرامه د گندنې تخم، 10 ګرامه د مورد تخم په 400 cc اوبو کې وخوټوئ او په ورځ کې 3 قاشوغې وسکئ، ګټوره ده. هغه کسان چې د وینې غوړوالی او اسیداوریک لري، اړتیا ده چې خپل غذایي مینو کې گندنه علاوه کړي. درنو لیدونکو، نو دا وی د گندنې ګټې. هیله ده چې د پاملرنې وړ مو ګرځېدلي اوسي. تر بیا او نورو موضوعاتو، د الله پامان.